Abdul Abdullah Nurjan, Dakra Ustaz, وحيد وحيد نعم زيادة من أنا كو شيء تكرا أستاذ ده مدير زيادة زيادة من أنا يوحيد أستاذ ما أسميني سيد نعم زيادة من أنا كو دبي مهرزي أمير أسميني سيد مولي سيف رحم الله زاكر او همدا شان په مشوره باندې د لوبي تیاری شوې دي چې دغه د درې هیوادونو ترمنځ تاسو نن دا شان د سبا شپه به دوام ولري درانو قدرمنو تماشاچانو د کډوال څېر نه زیاته مننه کوو. کډوال صاحب هغه شخصیت دی چې رښتینې خدمتونه یې وکړ. Welcome to the fight.